neighbor, neighbor. neighbor معنی دا گاونډي تلفظ یې دا neighbor په جمله کې داسې استعمالو My neighbor is very kind. My neighbor is very kind معنی دا زما گاونډي ډیر مهربانه ده یا زما همسایه ډیر مهربانه ده Pair, pair. pair معنی دا جوړه تلفظ یې دا pair په جمله کې داسې استعمالو I bought a pair of shoes. I bought a pair of shoes معنی دا ما یوه جوړه بوټان واخیستل او یا داسې هم ویلی شو We worked as a pair. We worked as a pair معنی دا موږ د یوې جوړې په توګه کار وکړ Sheet, sheet. sheet معنی دا څادر یا لوپټه تلفظ یې دا sheet په جمله کې داسې استعمالو She spread a clean sheet on the bed. She spread a clean sheet on the bed معنی دا هغې په بستر پاک څادر هوار کړ یا خور کړ او یا داسې هم ویلی شو I bought a sheet for my sister. I bought a sheet for my sister معنی دا ما د خور لپاره یو لوپټه واخیسته یا یو څادر واخیسته Yard, yard. yard معنی دا حویلی یا انګړ تلفظ یې دا yard په جمله کې داسې استعمالو The children are playing in the yard. The children are playing in the yard معنی دا ماشومان په انګړ کې لوبې کوي او یا داسې هم ویلی شو We have a big yard at home. We have a big yard at home معنی دا مونږ په کور کې لوی انګړ لرو یا لوی حویلی لرو vital vital معنی دا حیاتی یا ضروری تلفظ یې دا vital په جمله کې داسې استعمالو Water is vital for life. Water is vital for life معنی دا اوبه د ژوند لپاره حیاتي دي یعنی ضروری دي او یا داسې هم ویلی شو Good health is vital for success. Good health is vital for success معنی دا ښه روغتیا د بریا لپاره ډیره مهمه ده یا ښه صحت د بریا لپاره ډیر مهم دی Purchase, purchase. purchase معنی دا اخیستل تلفظ یې دا purchase په جمله کې داسې استعمالو I purchased a new phone. I purchased a new phone معنی دا ما یو نوی موبایل واخیست یا ما یو نوی تلیفون واخیست بل مثال یې دا We will purchase books tomorrow. We will purchase books tomorrow معنی دا مونږ به سبا ته کتابونه واخلو Emotional, emotional. emotional معنی دا احساساتی یا جذباتی تلفظ یې دا emotional په جمله کې داسې استعمالو She is very emotional. She is very emotional معنی دا هغه ډیره احساساتی ده بل مثال یې دا Don't be too emotional in decisions. Don't be too emotional and decisions معنی دا په پریکړو کې ډیر احساساتي مه کیږه یا په فیصلو کې ډیر احساساتي مه کیږه Especially, especially. especially معنی دا په خاصه توګه یا په ځانګړې توګه تلفظ یې دا especially په جمله کې داسې استعمالو I like fruits, especially apples. I like fruits especially apples معنی دا زه میوې خوښوم په ځانګړي ډول مڼې یا په خاص ډول مڼې او یا داسې هم ویلی شو He loves sports, especially football. He loves sports especially football معنی دا هغه ورزش خوښوي په ځانګړي ډول فوتبال Afraid, afraid. afraid معنی دا ویریدلی یا ډار شوی تلفظ یې دا afraid په جمله کې داسې استعمالو She was afraid in the dark. She was afraid in the dark معنی دا هغه په تیاره کې ویریدلی و یا ډار شوی و او یا داسې هم ویلی شو He is afraid to speak in public. He is afraid to speak in public معنی دا هغه د خلکو مخې ته خبرې کولو څخه ویریږي یا ډاریږي Famous, famous. famous معنی دا مشهور یا نامتو تلفظ یې دا famous په جمله کې داسې استعمالو He wants to be famous one day. He wants to be famous one day معنی دا هغه غواړي یوه ورځ مشهور شي
او یا داسې هم ویلی شو That place is famous worldwide. That place is famous worldwide. معنی ده هغه ځای په ټوله نړۍ کې مشهور دی. Puberty. Puberty. Puberty معنی ده بلوغ یا بلوغت. تلفظ یې ده puberty. په جمله کې داسې استعمالو Puberty starts at a young age. Puberty starts at a young age. معنی ده بلوغ په کم عمر کې پیل کیږي یا شروع کیږي. او یا داسې هم ویلی شو Boys and girls go through puberty. Boys and girls go through puberty. معنی ده هلکان او نجونې د بلوغ پړاو تیروي یا مرحله تیروي. Ending. Ending. Ending معنی ده اخر یا پای. تلفظ یې ده ending. په جمله کې داسې استعمالو I didn't like the ending of the story. I didn't like the ending of the story. معنی ده ما د کیسې پای خوښ نشو. او یا داسې هم ویلی شو The book's ending made me emotional. The book's ending made me emotional. معنی ده د کتاب پای زه احساساتي کړم یا زه جذباتي کړم. Medically. Medically. Medically معنی ده په طبي ډول. تلفظ یې ده medically. په جمله کې داسې استعمالو She is medically fit for the job. She is medically fit for the job. معنی ده هغه د دندې لپاره له طبي پلوه یا له طبي ډوله مناسبه ده. او یا داسې هم ویلی شو He is not medically allowed to work. He is not medically allowed to work. معنی ده هغه ته له طبي پلوه د کار اجازه نشته. Shortage. Shortage. Shortage معنی ده کمښت یا قلت یا نشتوالی. تلفظ یې ده shortage. په جمله کې داسې استعمالو The country is facing a food shortage. The country is facing a food shortage. معنی ده هېواد د خوړو له کمښت سره مخ دی یا له کمبود سره مخ دی. او یا داسې هم ویلی شو We have a shortage of workers. We have a shortage of workers. معنی ده موږ د کارګرانو کمښت لرو یا نشتون لرو. Continue. Continue. Continue معنی ده جاری. تلفظ یې ده continue. په جمله کې داسې استعمالو The rain will continue tomorrow. The rain will continue tomorrow. معنی ده باران به سبا ته هم جاری وي یا هم به روان وي. Don't stop. Continue walking. Don't stop. Continue walking. معنی ده مه درېږه مزل جاری ساته. Limit. Limit. Limit معنی ده حد یا اندازه. تلفظ یې ده limit. په جمله کې داسې استعمالو There is no limit to learning. There is no limit to learning. معنی ده د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. بل مثال یې ده You should know your limits. You should know your limits. معنی ده ته باید خپل حدود وپیژنې یا ته باید خپل حدونه وپیژنې. Routine. Routine. Routine معنی ده ورځنی عادت. تلفظ یې ده routine. په جمله کې داسې استعمالو Exercise is part of my routine. Exercise is part of my routine. معنی ده ورزش زما د ورځني عادت یوه برخه ده. او یا داسې هم ویلی شو She changed her morning routine. She changed her morning routine. معنی ده هغې خپل د سهار معمول بدل کړ. Nearby. Nearby. Nearby معنی ده نږدې. تلفظ یې ده nearby. په جمله کې داسې استعمالو Is there a hospital nearby? Is there a hospital nearby? معنی ده آیا دلته نږدې روغتون شته؟ او یا داسې هم ویلی شو The school is nearby my house. The school is nearby my house. معنی ده مکتب زما کور ته نږدې دی. ملګرو د داسې نورو ورته ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور وکړئ. ډیره مننه.